حاجي كامران باغلا خرازه ها داس شي دينارا دا جي پشکاله چنجه ها دا چنجه دینو داس شي دي دغم جي پشکاله چنجه دي خدال غرمو والے نو راټول شي ها تال تو درګه بیا ورس ما سر بر ٹرائی ک لگ میلاو شا تو ورشه دغل تو درګه کنا سی وچ ورس تو بیا ګورو شیدا ها عبد الله فراش ضرور دل تو درګه ها آ عبد الله نه رداس شه ده دا هجي کته پارم ته غواغانو لارتل دل ته پي ملويږي داس شه ده دا هجي مونږ ته پروت کې سلامي لګول ته خير اله خا ولته دي سي اي پي سره جتا ته پلار سلامونه لګېدلې بخت روانه پنسل ریډر سيبو بس عبد الله پيل کته زې سيټه ده هاجي ها ترورې ورشه ها ته ځه ته بیا بل ټرایل راشي ها الیاس دوکاډا موبایل جی دے دا پخوانے پر اڑونو کې به تاسو ته مال چارجر یې رانه لګیدلې بل کس را ولا حاجی ترا شنو وستا نمبر دا څه دی نارا جی دی بابو ساړه کې بوس منډي انا لړکی ګل لړکی ګا زشا په دمخ نه مې پنا کې کا انا ګته خټول سنډي ګه ته گاډې چلولې شي ګیس پیس سیبو سیبو یې لې سنسر لا کای ګاډې چې وې شم ها ها دا څه شه دی بس ہل تو ٹرائی تو انتظار ہوگا سہی تھا تاغور پر ٹرائی کے منصور علی ہاں دس شے دے یار استاذ د نشانه هما بدی روډونو نه لیدلی خو کېږي منه دارال ناراضي ها واستازو د ټول لړمبې خو ته زمان نشانه نه پیژنې چې زه څوک یم ته ته ودا سو پیژنې چې دا تا نه لیدلې کنه نو بیا کور ته ځه ها او چې بیا کله ویني کنه بیا بدل تراشه چې مونږ بدل لایسنس دار کو سړي دا یار سیبا د لایسنس پر دې سیمه لاو نشي اکثر بکور کی بیماری شی یا دیش نور سے ضرورت چھی تو کلا دا میا کوٹو خیرات کنا من لیسن ویشو نو بیا ترا شتا لا پکیم یو لیسن دار کو سیدا زوار مخت روان رول سی بخواتل او دا غدی دا پدی پایل خو بوت مارک زو کما او دا سیب دا خط پوت مو کما دا ٹرائی پدی ٹیم کنے دے مے چلا ک ٹرائی یو کس ور کی تپ کی دد دا پکیم دا کو سیدا سیدا چن من خبر دیر ورسی کنا ہاں لگ دیر یہ ٹرائی دی نو ور کی سیدا سیدا ٹک تجی ہاں واہ مزرٹی الیاس دوکاڈا رازا روری پاس ہا شاکیرو راشا روری نا نا الگ دے گاڑی لیمٹ خراب شو کو دا گاڑی لیمٹ نے خراب شاکر لیمٹ خراب دے انا نا لاشا پیل شولر کوائی کامرانو تازا کی ضروری گاڑی کو بانک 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 چیچل بکا مروری داد سکی داد چیچل بکا خو بس بوسای کنا ٹرائی ورکوا او خین بری کتا کنا گوری کو سیب خیال شونو گوری کنسل کڑے بایی خا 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 ما شا اللہ یار بختی روانا سڑے دیر تکڑا نزی بختی روانه که انسل دا میشه چلو که یارا وای خای ولی که پتاسو بانده دوم رسترگی پتی ده چه سره نپیجنه چه دا سره دا گاڑی پشا تله ده و گونه ده تله هر سوک با گاڑی تا که نوای
لږ خو سړي ته ګوره کنه. دا خو جی بختي روان وي. دا مانه جی ها څنګه تانه بیخ دې زه تا چرته د دې نه مخکې ګاډی چلولی دی؟ نه جی نه مې دی چلولی. او که نه نو دغه شی دې ړمبې دې تپوس نشته سړی م ورته خېجولی. الم ترې ړمبې تپوس وکړي چې ګیر پېژنې، بریک پېژنې، خېړن بریک پېژنې، کلچ پېژنې، اکسلیټر پېژنې، بعد د هغې ورته خېجوای بې خونو ځای جی. دا خو ما سکریمو په دې پاپړو کې ښه سیر وکاږو، خو په دې اخیره کې خطا شوم. باید به اسکنجو کې جو پای دې خو اسکنجه مې زور کړو منډۍ والا ځا ځا ته کلچ اکسلیټر نه پېژنې اسکنجه ورته وای تاله چې دا لردن شي درد کړم. په دې کې درته دا وایي چې په دې څلوېښت ورځې کې ځان له ښه ښکلی ځان ټرین کړه، ډرایوینګ زده کړه، اشارې وپېژنه، نو بیا دلته ټرایله راځه. صحیح مړه زمانه ټیکټ یې کرایا نه ډېرې ولګېدې، اوس به دې ټایم بله موقع نه راکوي، انشاءالله پاس پایږم. راشه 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 چانس زه تاله درکړم، خو تا ماله یو چانس راکو. تاله چې زه بل چانس درکړم داڼې نو وژنې، زه چې درکمې پورې دلته یمه که نه نو ته به زما نه عمري لیسنس نه وینې. ځه تی ده ځه مړه تاڼه دا رستا خوښه ده، خو لیسن دې راکړی وې، درې چرګې مې ساتلې وې ملکه یې، ابه مې ته درکړې وې، خو مړه ستا پکې نصیب نه و. یاره د پنځو کارو ډرایور یم، وارخطا کېږم یا ډرای فیل نه کوم. کته سیټ والم کو بره سیټ والم چې دا بره سیټ والی نو ډرای به پاس نه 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 چې دا کو سیټ والی نو ډرای به پاس مرګری دې ګډ سره پوک دور والا نو پاس پې کې وړه آسان خو افسرانو د مخه سړیاسي پرشرایس کې. ا فیو منټس لیټر اکبرو یالا خیر اکبر کته والا اکبر کته مالا بره والا بره بره بس دی وای دا شی ماتای پیل بلا جی سیب ٹرائی در باندې پیل کلا یو وای کته والے یو بره والے چ بخپل می کړه وینل ٹھیک پوا و تو بس پوی گن خود دی پیل کړه ما یو ٹرائی گین شی پاس کولے ما تو گور چ سنگ نه پاس کو ما پیل رازا رازا تا کو ډیره مشروطی کولا الکه زونو لمبر بڑن لاټی ورګه چې زمونږ نوم واخلی بیا بزو کنه الکه مونږ غورې دی ریل لرغلی یو دی خو زمونږ سره ډیر گزاره کې خدا زمونږ د پاره خنه ده. ولی چې په هر ملک د ټرایلی د جسم اندازې ته پرې ګوري چې د جسم اندازې غلطه وه پیل کړي دي. او دا خو په کې لغټه غلطي نه دي چې په ټرای کې د هیمبرخ کتنه کو او یا د بیلټ وانه چو او یا د پریورس کې شاته وکتل او یا د ردی نه غټه غلطي وو کې نو مکمل مالی لایسنس بین کړي. او کنه چې دلته هم د لایسنس دا قانون له کوټې سخت کی او کمپیوټرایز کی او د اخوا دې خو له لاړ ور کوي نه. او دا څوک چې بیل لایسنس نه گاډي چلی شي دې لدی سي پارچور کې چې دې د وس نه باري په بار ملک چې د لایسنس ملو شي خیراتونه بکې او دلته د پکور کې ملایويږي چې دی له سندا ټرایل کې سخت کې نه اسکی ډنټونه به ختم شي. په لګه تاره اکسیډنټ خبر وکړه بل ورس پنجاب غړی ته یو بی لایسنس مو شوم شپکتن وری دی وجلی دي خنو بیا دا غي وجنه قانون ډیر سخت شو. بی لایسنس سو ډرایوینګ پر روډ کې نشي کوي او ډیر خلک یې جیر کو او ای پی ار پی وکړي مزدا طریقه صحیح ده خدا دلته پکار ده مارګری استاد دا خو مینول نه زه خو اتوماتیک چلوم د ته وګوره اتوماتیک خو جنه کوي چلی تاسو خو وختي سلاګانې کولې چې روز دې سخکړې شي تاسو په زمانه یو کس پر روډ باندې گاډي او چلوي یا به ډرایوینګ سکول ته لاړ شي بیا بدل ته ټرایل راځي او یا ټرای ورکو کو درځي دلته چلی پیل شو